أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر دريم مغتا سويلو سدي سورة كي أكثر أحكام بيانيجي دي كوراني جوان دي مغتا سجوان كي سلبيبيانو بچيانو یتیمانو گاونډیانو لدی سره کوم ځوان زندگی تعلق ساتي او په دې کې کوم شرعي احکام وي یاغه وضاحت دلته کیږي. پرونه د یتیمانو د مالونو حکم بیان کو. د یتیمانو مالونه هغه په ناروا په غلطه طریقه مخوري، دا ډیره لو ګناه ده. نن یو بل حکم بیانوي، هغه حکم دسې ده. په دې آیت سبب نزول شأن نزول سی بیان کو. د آیت اغا حکم بم مگو تاست واضح حس. عائشه رضی الله تعالی عنها فرمائی وای دمو په وخت کې سبا کله یتیمانی جنکی وي، مثال د چا د ترلور به یتیم و، نو اوس دغه د تر زوی به د هغې نکاح ته زړه نه ښه کول که به چېرته هغه بدرنګه وه او مالداره وه، نو نه به بل ته په نکاح ورکولی شوی. دا د ترلور یتیمه بل چا ته په نکاح ورکم بیا خو میراث رانه وړي، او نه به خپل نکاح ورسره کوله ځکه هغه به بدرنګه و بیا به پیدو سي. له بدرنګې جنۍ سره به مې ګزاره سخته وي، لانجه به مې وي، جګړې به مې وي، نو اوس به په دوه کې حیران وو. نه به خپل نکاح کولی شوی او نه به یې بل چېرته په نکاح ورکوله ځکه بیا خو میراث وړي. نو الله تعالی دا حکم نازل کړو. د آیت شریف مطلب دا ده وایي که تاسې پوهېدئ چې که زه دا د ترو لور یتیمه په نکاح کړم نو بیا به دې سره عدل و انصاف ونه کړم، نو بیا یې مه په نکاح کوه، نورې زنانه په نکاح کړه، کنه دوه دوه درې درې څلور څلور نورې په نکاح کړه، دا مه نکاح کوه. و ان خفتم، او که چېرته تاسې یېرېدئ هغه شما مې ترسېدید، خافه یا خافو خیفتا دا ویرې ته وایي. و ان خفتم، که تاسې ویرېدئ الله تقسطو سه تاسې به عدل ونه کړئ، اقسط یقسط اقساط دا عدل ته وایي. که تاسې ویرېدئ چې تاسې به عدل ونه کړئ، فلیتاما په دې یتیمانو زنانو کې، نو بیا دوی مه په نکاح کوئ، دوی بل ځای په نکاح ورکئ. پله تاسو فنکحو په نکاح کئ ما هغه زنانه طاب لکم کوم سې جائز وي تاسو ته. فنکحو تاسې نکاح کئ ما هغه زنانه طاب لکم کوم سې خوښې وي تاسو ته. طاب په معنا د خوښې، طاب په معنا د جائز. پس شما به نکاح بگیرید از آن زنانه که او جائز باشد به شما. پس شما به نکاح بگیرید از آن زنانه که خوش باشد شما را. من النساء دی نورو خزونه دی آغونه تاسی نکاح وکلی، مثنا دو دو و ثلاثه دری دری و رباع سلور سلور، نو بیا نورو زنانه و نکاح گانی وکلی. فا ان خفتم، او کتاسی ویردی که دوه بیبیانې په نکاح کړم یا درې بیبیانې یا څلور، بیا به عدل نشم کولی. یو بیبی ته به مې میلان ډېر وي، بلې ته به کم وي. یو بیبی سره به مې تعلق ښه وي، بلې سره به خراب وي. نو بیا یوه بیبی په نکاح کړه، بیا دوه مه په نکاح کوه. په ان خفتم، او که تاسې ویرېدئ ان لا تعدلوا سې تاسې به عدل ونه کړئ، تاسې به انصاف ونه کړئ په ما باندې دو بیبیانو د دریو د څلورو کې. فواحدتن، نو تاسې په نکاح کوئ یوه بیبي، پس یک زن بگیرید. او ما ملکت، یا په نکاح کوئ هغه وینځیانې ملکت چې مالک شوی د هغې لره، ایمانکم ښي لاسونه دي تاسو. بیا هغه وینځیانې په نکاح کوئ چې هغه تاسو د ښي لاس په زور سره له کافرانو نه په نیولې دي، وینځیانې کړې دي، بیا هغو وینځو سره نکاح وکړه. بیا دوه دوه ښځې مه په نکاح کوه. په ان خفتم، اگه شما می ترسیدید اگه دو زن سه زن نکاح بکنیم باز عدل نمی تانیم، ان لا تعدلو که شما عدل نمی تانید. فواحدتن، پا
پس یک زن بنی کا بگیرید او ما ملکت یا او کنی زکارنی کا بگیرید ایمانکم که مالک شده دستای راست شما ذالک یقینا دا خبر سیوه بی بی پنیکا که ذالک یقینا دا خبر سیوه وینز پنیکا که ادنا اقرب دا دیر نزدیده دی خبری تا اللہ تعولو ستاس ظلمو نکنی عال یعولو عول دا ظلم توی دیوی خز نکا دا دیر قریب دا دیتا ستاسی ظلمو نکنی تاسی تجاوزو نکنی پا دی آیت کی سو احکام بیان شو اول دی یتیمو جنکیو پا حق کی کتوی ریدی سی کز دا پا نکا کرم بیا با دی سر عدل نکوم دا دی ترولور دی ترولور نو بیا تی خپل زانت ما نکا کوا دا بلچا تا پا نکا ورکا تخپل نوری بی بیانی پا نکا کوا او دا سمکه وسی دی غی دی میراس لوجی اغا بی خیچا تا پا نکا نور کوا دا ظلم دا که چام دی ترولور وی خور وی دی ترولور وی دی غی میراس وی دا سی بنکه وی سی اغا خوارکی ام دست سی پا کور باندی که نوی دی مگو تا سی پا اسطلاح بک رای که نوی او را امو تو دا خانه باکره بشانه نه خودش نکا میکنه دا او رغبتش نمی آیا او غی تی رغبت نکی خپلی ام ننکا کوی نه بل تا پا نکا ور کوی زکه بیا میراس وری دا سی بنکه وی دا بل جای پا نکا ور که میراس میراسیم ور که او تنوری بی بیانی پا نکا که دا لوی مصیبت دا ایمو گتاسی پا دی پختنو که دا زازان تا پختانو وای سی دا ترولور دا چیر تا ای پلار ورور ایچوک پلاری ملشی ورولی نی دا تنای بس دی دی ذاتی بیا خیر نشتر دا بیا نخ پل نکا کهوی نی بل تا پا نکا ور که خپل ولی نی نکا کهی زکا آغا بدرنگی او بل تا ولی نی پا نکا کهی وای بیا میراث ولی بس خوارکی هم دستی کنه ولی کل کل خو خط جنی و اخلی سی بس بل جدی پا نکا ور کم خدا مال با طول ما تهی بکوی طول مال خط جنی و اخلی بای بل جدی پا نکا ور دا دایمو گتاز دا پختانو دا گوری غیرت نده دا مسلمانی نده دا دیر بی غیرت دیر الاسلام نلری خبر ده ما خپل لی دلی دی او ری دلیم دی وای دا وریره در کم وریره ایوه خو پا دیا شر سی بر کابل تا بیولی بیا بزنوی نم ولی کمی دل تا ولی دنو خو بیا بل ورز دی میراس داوی کنی دی میراس کسی کنی دا پختانه دسی خلق دی اللہ دی تا هدایت دی دا پا مکسی کل روسان رازی کل امریکانیان رازی و در الابل بکم کافر پی رازی دا طول دی مغل دی ظلم نه بس طول میراس تم سرگی پتی کردی دی خور دی لور دی یتیمانو دی دوگو میراسو تم سرگی پتی کردی او گوری دام در تو آیا طول عمر منزون مکا و روزی منی سالا بی در تماف کی خو ایو انا ندا ایو انا انا خو به پیزنی پخواوی و سرک شیر ایو انا رو پی دی چا و خوال اللہ اینو در تماف کئی تا بلو غسر که نوی با دی خزان کوی کئی دا دی بنده حق دا دی بنده حق دیر فرض دا دی اللہ لحق نا دی اللہ حق اللہ ماف کئی دیر و حدیثو کی را دی یو صاحب البطاقه یو دسی کس دا سی جنت تا دی یو کلمه ایوی لا اله الا اللہ بس خلاص بلی اتنی کی ندکر جنت تا تللل او سید چا حق وخری اغا اللہ نماف کر یو دا حکم دا بل حکم دل تا ذکر سو وی تا سی نکاو کی دی بی بیانو نا مسنا دو دو سلاس دری دری رباع سلور سلور دا مسنا سلاس رباع دا لفظ معدول دا لفظ معدول پا عربی کی دیتا وی سی پا اصل کی یو شیوی بی لوگون را بدل کی بل وزن تا لکا عمر وی پا اصل کی عامرو زوفر پا اصل کی زافرو و ایدام پا اصل که مسنا اسنان اسنانو او سلاسة سلاستون سلاستون رباع اربعتون اربعتون بیای لاغا اسنتان اسنتان نا اختصارا مسنا جو کو لسلاستون سلاستون نا اختصارا سلاسة جو کو لاربعتون اربعتون چه اختصارا رباع جو کو پو معنا که بی بیر تاما غا تکراری تکراری معنا کوی پنکیحو نوتا سپو نکا که ما آغا بی بیانی توابا چه آغا جایز بی تاسو تا من النساء دی زنانوونا مثنا دو دو تلاسا دری دری رباعا چلور چلور پس شما نکاح بکنید آن زنایی که و جایز بارشت برای شما از زنها مثنا دو دو سلاسا سه سه رباعا چار چار پا معنا که بی آغا اصلی معنا که بی اتکراری تکراری معنا دلتا دیدی دا مطلب نده سی دو دو نکاح که چلور دری دری نکاح کوي شپږ څلور څلور نکاح کوي اته دا یې معنا نه ده دا داسې ده وایي کله سي په دې متعدد جمع له جمع سره مقابله سي ډېر له ډېرو سره هغه بیا تقسیم د افرادو په افرادو راولي
لکه اوس مثال دلته کجوري راغلي ډيري کجوري د دې مفتي صاحب توام سي دا تقسيم کپ دي خلکو دی وای څنګه تقسيم کپ زوام درې درې څلور څلور تقسيم کپ سه سه چار چار تقسيم کو د دې دا مطلب نه ده درې درې شپږ شپږ څلور څلور اته دا معنی نه ده یعنی کجورو ته ګوره که غټ غټي وي هغه درې ورکه که وړکۍ وړکۍ وي هغه څلور ورکه دا داسې نه ده چې هر سړي ته به یوارې درې درې ورکوې دا مې دیم شپږ بیا به څلور څلور ورکوې دا مې دیم اته دا یې نه ده معنی دا په عرف کې همداسې راځي دا کجوري تقسیم که دا مڼې تقسیم که دوه دوه درې درې استباره تقسیم کو دو دو سه سه دا نه مطلب چې څلور به یوارې ورکوې او شپږ به بیا ورکوې دا مې دیم لس دا یې معنی نه ده سړي ته به لس دانې ورکوې دلته دا مطلب نه ده چې ته به دوه دوه ښځې نکاح کوې دا مې دیم څلور بیا به درې درې نکاح کوې دا مې دیم شپږ څلور شپږ لس بیا به څلور څلور نکاح کوې دا مې دیم اته اتلس اتلس بیا نه به نکاح کوې دا یې معنی نه ده یا دوه نکاح که یا درې یا څلور له څلور نه اضافه نه سي نکاح کولی مطلب یې دا په دې چې دا بعضې خلک سوالونه کوي دا کوم چې د یورپ د غرب د امریکې د دغو تر خبرو تر تاثیر لاندې راغلي وایي دا ده اسلام یو سړی ته دوه درې ښځې څلور ښځې روا کوي یو ښځې ته دوه خاوندان دا نه روا کوي دا وایي عزتمندو موږ خو په دې ایمان لرو چې بس دا د الله تعالی حکم ده په دې کې خپل حکمت ته موږ پرې باندې نه پوهېږو خو دغه خدا د تا دا خبرې نه مني که نه خو عقلي جوابونه غواړي عقلا د دې جوابونه دا د عزتمندو په دې معاشره کې تر سړو ښځې ډېرې دي یو سړی چې دوه درې څلور ښځې نکاح نه کړي دا ښځو پسې سړی رسېدی نه شي چې یو سړی یوه ښځه په نکاح کړي ځکه عادتا د ښځو شمېره ډېره وي اول په پیدا کېدو کې د ښځو شمېره ډېره وي په هر کور کې له بچیانو نه لورګانې ډېرې وي داسې کم کور وي چې هلته د زامنو شمېره ډېره وي اکثر دي لورګانو شمېره ډېره وي دا یو او بل نارینه دا ډېر مړ کېږي په جنګونو کې په جګړو کې جګړې جنګونه خو همیشه د انسانانو منځ کې روان وي په دې کې زیاتر سړي مړ کېږي دا بل او بل نارینه اکثر له کور نه بهر کارونه کوي په فکټریانو کې په کارخانو کې ډلیوري کوي بل کوي دا کوي په هغو کې اکثریت سړي ډېر مړ کېږي څلورم د سړی چې دا کارونه ډېر کوي د دې ناروغي هم ډېرې وي د ناروغۍ له وجې هم اکثر سړي ډېر مړ کېږي که دا اوس په دا حاضر مجلس کې پوښتنه وکړو داسې به ډېر خلک چې د هغو مورګانې ژوندۍ وي او پلاران یې مخکې وفات شوي وي او داسې به ډېر کم سړی وي چې د هغو مور مخکې مړی او پلار یې ژوندی وي داسې ډېر کم پیدا کېږي په اکثرو کورو کې اول هغه پلاران نیکونه دا مړه شي او مورګانې هغه غریبانو تر ډېر وخته پورې ژوندۍ وي نو د ښځو شمېره اصلا په معاشره کې ډېره ده نو داسې یو سړی دوه او درې او څلور ښځې په نکاح نه کړي بل ذاتې دا سړی ښځو پسې رسېدی نه شي چې یو سړی وي یوه ښځه یي داسې به بیا ناستې درزن په درزنونو لکه دا نن سبا فان خفتم که چېرته تاسې وېرېدی ان لا تعدلو چې تاسې به عدل و انصاف ونه کړئ په یو حدیث شریف کې راځي وایي که څوک دوه ښځې لري یا درې یا څلور د هغو منځ کې به عدل کوي څنګه عدل به کوي هر بیبی په خاوند د یو کمرې حق لري یوه کمره په دې کمرې کې به د دې د ټول د ژوند آلات او اسبابو دا خوندي وي یو غسلخانې او یو د اور بلولو جای چې دا پخلی مخلی پکې وکړي نو که سړی کولی سوی دوو بیبیانو ته بیل کور یو کور په یو جي کې یو په بل جي کې دا خو ډېره ښه خبره ده که دومره وس نه درلود یوه کمره و یوه غسلخانه و یو باورچیخانه دا باید مستقل د یوې بیبي لپاره وي او د دواړو بیبیانو ته باید یو قسم کپړې راوړي یو قسم خوراک چکاک راوړي او یو قسم کور کې واستوي او د شپې د څملاستلو په حساب به له هغو سره نوبت کوي یا به یوه شپه له یوې سره بله شپه له بلې سره یا دوه له یوې سره دوه له بلې سره یا هفته له یوې سره هفته له بلې سره څنګه چې دوی جوړ شو داسې به سړی نه کوي چې په کور کې فرقو کې یوه په اعتاباد کې اوسېږي بل یې چېرته په اچینی کې اچولی داسې به نه کوي سیوی ته مسلال ډیر خرچه ورکوي بل ته نه ورکوي ایوې ته ښې کپړې راوړي بل ته کمزوري راوړي له یوې سره وخت شپې ډېرې کوي له بلې سره یې بالکل نه کوي یا چېرته د ورځې په مخه ورسې بېرته راشي دا ناروا ده دا ظلم ده په حدیث شریف کې راځي ابو هریره رضی الله عنه روایت کړی ابو داود نقل کړی نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من کانت له زوجتان فلم یعدل بینهما د چا چې دوه بیبیانې یا زیاتې او د دې منځ کې عدل ونه کړي جاء یوم القیامه د قیامت پر ورځ به دی راځي وشقه مائل
دا یو طرف به ټول د سفل جو هلی دا یو طرف ما اخلاص په ټول به فالج ولید سی به کوبی او الله به ورته وایي چې تا په دنیا کې انصاف نه ده کړی اوس به موږ له تا سره انصاف نه کوو لا الله سره به په انصاف کې چلیږي ځان ته یې وری وګوره څنګه ښه یې جوړ کړی غوږونه برابر لاسونه برابر پښې برابر ټول همدا اعضا برابر نو ټولې دلته بې انصافي کوي د دوو ښځو منځ کې فرق کوي دا ظلم ده په دې باندې هم اکثر دا د موږ تاسې خلک مبتلا دي الله دې ته هدایت وکړي فان خفتم که تاسې وېرېدی ان لا تعدلو چې موږ به عدل ونه کړو په مابین بیبیانو کې فواحده نو بیا یوه ښځه په نکاح بیا یوه بیبي په نکاح کړه دوه مه کوه کنه چې ظلم درنه کېږي تعداد درنه کېږي په ځان پوهېږې بیا دوه مه په نکاح کوه یوه په نکاح او ما ملکت یا په نکاح کوي هغه بیبیانې چې مالکان شوي هغې لره ایمانکم د تاسې داخي لاسونه ذلک یقینا دغه یوه بیبي نکاح کول ادنا دا ډېر قریب ده ی بسیار نزدیک است ان لا تعولو چې تاسې به ظلم ونه کړئ رښتیا هم چې یوه بیبي دومره لانجې او دا نه راځي دومره ظلم دا نه ځینې کېږي چې دوه بیبیانې په هغو کې له بعضې خلکو نه ډېر ظلم وسي و آتو النساء او ورکوئ بیبیانو ته صدقاتهن دا بل حکم بیانېږي صدقات دا جمع دي صدقتن ده صدقتن دا مهر ته وایي اته چې بیبي ته کوم پیسې مال دولت ورکې په نکاح کې د خاوند لخوا هغې ته صدقتن وایي مهر هم ورته وایي صدقتن هم ورته وایي اجرتن هم ورته وایي وروسته دا نور نومان هم راځي ورکوئ تاسې د خپلو بیبیانو ته صدقاتهن د دې مهرونه نحلتن د زړه په خوښه ښځه چې نکاح کوې مهر به د زړه په خوښه ورکوې بخل به نه پرې باندې کوې د موږ تاسې معاشره کې دا یو بله کمزوري هم ده په خورو په لور باندې چې مهر واخلو هغه بېرته د واده په میلمنو باندې خرچه کړو په هوټل کې واده وکړو په اولکه اتولکه روپۍ ټول روپۍ هلته خرچه کړو خورو لور سپېره ولېږو دا عزتمندو ناروا ده چې حسابه پاکه درته وایي خورو لور دې په نکاح ورکړه یو لک دوه لکه درې لکه پنځه لکه څومره مهر دې واخیستل هغه به ټول راوړې خورو لور ته بیې کېدې چې دا دې تا مهر شو خبره ختمه شوه نور که تا میلمانه راغوښتل روټۍ دې کول هغه له خپل جیبه وکړه کنه که دومره غیرتي یې دومره مهمان نواز هغه د میلمنو خرچه بیا له خپل جیب نه وکړه او په مهر باندې به نه کوې و مهره مصرف نه میکنې سر مهمانه هغه د خپلې د ښځې خپل حق ده فان تبن که چېرته بخشش وکړي دا بیبیانې لکم تاسو لره عن شیء یو شی د مهر عن شیء لا یوشی منه دی مهرنا نفسا فخوکا بانی که اخور لور تا دی مهر ورکو اخور لور برتا تا تا دا مهر هی بکو دی زلو پخوکا فا انتبنا لکم که بخشش که دا بی بیانی تاسو تا عن شیء لا یوشی منه دی مهر اگه بخشش بکند امیزانا بشما از یک چیز منه از مهر نفسا بخوش دل خود پکلوها هغه بیا خوری که بی خورگانو لرگانو په خپل دا مهر در تبهی بکو د زړه په خوښه هغه بیا خوری هنیئن شیرین مریئن مزدار هنی دا لحنوعا یحنوعو هنئن شیرین ته وایي مری لمروعا یمروعو مری هغه شي ته وایي چې هغه په مری کې ډېر ښه ځي په مری کې نه بندیږي وس جوارو روټۍ دا په مری کې کنه دي مری کې بندیږي دی اوربشو روټۍ خو حلوا هغه بیا مری کې ډیره ښه روانه وي داسې شی چې مری کې ښه روانې هغه ته مری اوایي مزهدار شیرین خوب نو که دا خورګانې لورګانې تاسې ته مهر معاف کړي د زړه له خوښې پکلوه بیا یې خورئ هنیئن ډېر شیرین مری ډېر مزهدار بیا یې مزهدار خورئ بیا یو قصې ته ګورئ پام وکړئ بلکل خور لور ته د مهر ورکو هغې درته د زړه له خوښې درته بخشش کړو هیبه یې کړو معافې کړو بیا یې خوړای شي خو د زړه خوښه څه مطلب ته به دا خور لور په دې پوه کوې چې ای خورې لورې که د دا مهر له ما چې یو وړ او را دې یوه روپۍ دې هم رانه کړه زه له تا نه خفه کېږم په اختر کې دې هم دعوت کوم په واده کې دې هم دعوت کوم په میوانی کې دې هم دعوت کوم بلکل به ما له تا سره تعلق نه خرابېږي که بیا دا مهر در تماف کو بیا ته خلاص او کتا دسی چالو کو خور لور دی بده پوی کړه کدی دا مهر را چی و خور بیا به ما مخونه ویني
نه په واده کې درځم، نه په خوشحالي کې، نه په اختر کې، نه په غم، نه په ښادي کې. نو هغه غریبه خو بیا مجبوره ده تا ته مهر معاف کوي، ځکه پوهېږي چې پلار خفه کېږي، تره خفه کېږي، لالا خفه کېږي، نو بیا خو ذاتي خود در معاف کوي. د ټول عمر بدي خو نسي کولی، نو دا به دسې بیا پوه کوي په دې باندې، او حیله به هم نه ورته جوړوي، سچلونه ورته جوړ کړي. زموږ خوا ته وایي کوم ملا صاحب هغه دا مهر راخیستی و په دسمال کې تاو کړی و، پخوا خو دا ګاډي ماډي نه وله، هغه ناوې چې بیې وړله په کجاوه کې بیې وړله، په آس باندې به کجاوه یې کې وه، نو الور یې په کجاوه باندې سپره وه. نو ده دا روپۍ داسې دسمال کې تاو کړي، الور ته یې ورکړی چې اوس یې لور قبض کړي او مسله شرعي سي. هغسې لور ته روپۍ ورکړې وایي لور یې قبض دې کړی، هغسې قبض کړی، هغه پسې ټینګې کړی، نو پیسو دې چا زړه کېږي؟ د بیرته ځینې راکش کاغلې وایي بس همدومره قبض کفایت کوي، یعنی مسله شرعي سوه، لور یې را پرېږده. دغه حیلې میلې به نه ورته جوړوي. الله نه خطا کېږي، الله دې موږ په زړه خبر ده چې تا له زړه نه دا معافي ورته کړې که نه. دا یو بل لوی مصیبت ته، دا خصوصا بیا د افغانستان په خلکو کې، زموږ خلکو کې داسې لوی مصیبت ته په لورګانو باندې نوم ښودلی. یوې لورې ته ټیلر وایي چې ډېره ښایسته لورې، ځکه پوهېږي چې دا شل لکه دیرس لکه مهر به پرې واخلم، په دې به ټیلر واخلم. او بلې لورې ته مینوبوس وایي چې داسې لس لکه پنځلس لکه خرڅه شي. یا کمزوره لور وي په دوه لکه درې لکه یې خرڅه کړي، هغې ته بیا ورې واړو واړو ګاډي دي سراچه ورته وایي، هغه لور ته هم بیا سراچه نوم اخلي. دا ډېر لوی ظلم ده. ګوري در توام دا مسله ما په دې جومات کې بار بار کړې ده. د لمانځه د رکاتونو ذکر په قرآن کې څه وایي؟ د سهار دوه رکاته لمونځ فرض ده په قرآن کې شته، د ماسکین د مازدیګر نشته. هغه الله نه ده ذکر کړی، دا حکم یې ذکر کړی. نو کوم یو اهم شو؟ دا ډېر اهم شو. موږ لمونځ کې اول سب نه پرېږدو، په میراثو په مهر کې بیا هغه بیا ټولې خېټې له دې چډکې کړي، په هغو کې بیا ژېړې سترګې نیولي، والکه بیخي اخیر سب کې ودرېږې خو دا میراث مه خوره، په اخیر سب کې ودرېږې خو دا د خور لور مهر ورکه کانو. دا ظلم مه کوئ، دا ډېر اهم حکم ده، دا ډېر مهم ده. او له ځانې را شروع کړئ، له خپل ځان نه. په میراث کې لانجې مه کوئ، څنګه چې شریعت وایي هغسې تقسیم کوئ. مهر خو م دا د واورېدو کانو، دا پښتو نه ده، دا غیرت نه ده، دا له اسلام نه وتلې خبره ده. تر همدې جې پورې بس ده. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله تدار القرآن الكريم ترجمه وتفسير قبل وجود قبول ما زود. يا الله تم شريعت برابرك. يا الله لك سند سيتا حكم ده داسم. يا الله بشريعت برابرك. يا الله بمراسونو كمهرونو كم لزلم نوساتي. يا الله دي اتمانو دي كوندو دي بيبيانو دي زنانو دي دي عاجز مخلوق بحق من ظلم نوساتي. يا الله دنيا ودي آخرت سعادت نصيب كي. يا الله دا طول عبادات تعات مخل وجود قبول منظور كي. بچاني لرغاني وريرونا وريري طول نيكان صالحان كي. يا الله عزت پردم في دنيا كي خندي كي، لبي عزتي لبي حرمتي نوساتي. يا الله دي مجاهدين وتحافظ ناصر مدد بار. يا الله دا كافران زليل نابود تبا بربادي كي. يا الله دي دي دا غلط پرگرامونا دا خپل حکمت سره يا الله شند كي. يا الله كم كسان سي دي لپار دي مسلمانان ومنز كي اختلاف وشقاق پيدا كوي. يا الله اغمو سر تبا و برباد. وصل الله تعالى على خير.